چرته تیریږي چرته تیریږي په آرام ژوند د دلدار بغیر. چرته تیریږي په آرام ژوند د دلدار بغیر. څنګه گزران کوي دا خلک د خپل یاره بغیر. ډیر او ټیک د چې نخکاری د چا په نظر نه برازي. ټیک د چې نخکاری د چا په نظر نه برازي. او راته شوی غوخې مې د زړه د سور انګاره بغیر. ډیر ښه. او زه خوار نصیب خدای په داسې چا مین کړم چې دا هغه خوله کې نور څه نشته د انکاره بغیر. ډیر ښه دی ډیر ښه. او ما ته یې ویلي وو چې نه خو زړه مې وار نه کوو. ما ته یې ویلي وو چې نه خو زړه مې وار نه کوو. هیڅ راله را نغله په لاس د انتظار بغیر. ډیر ښه ډیر ښه. بیا ووایه جناب مسخان صاحب بیا ووایه. ما ته یې ویلي وو چې نه خو زړه مې وار نه کوو. ما ته یې ویلي وو چې نه خو زړه مې وار نه کوو. هیڅ راله را نغله په لاس د انتظار بغیر. او زما سره د قافلې د چا نه وته پوسه. زما سره د قافلې د چا نه وته پوسه. یاد مې هیڅ څوک نه کړه سیوا ستا نه په لاره بغیر. ډیر ډیر ښه. او ډیرې ځان مرګ حدیثې په دغه وجه راشي. ډیرې ځان مرګ حدیثې په دغه وجه راشي. په زلمو بوج شي په رښتیا ژوند د روزګاره بغیر. ډیر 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 ښه. او تکه ارسوی خصمانه وکړې په نرمه لهجه. تکه ارسوی خصمانه وکړې په نرمه لهجه. بچی به نشي په صحیح لار د گزاره بغیر. ډیر ښه ډیر ښه. او مقتد جی ناموس به تا ته ډیر ساده د هولی نه ښکارم. ناموس به تا ته ډیر ساده د هولی نه ښکارم. زه د سړي په نیت پوهېږم د اظهاره بغیر. ډیر ښه ډیر ښه.